سلامونه مې واخلئ ملګرو کامران خان یم او دا مهال باچا خان انټرنیشنل ایرپورټ کې موجود یم. ذیشان بھائی را سره موجود دی او روان یو د رڼاګانو ښار ته، د ګلونو د ښار نه روان یو. ذیشان بھائی نو د کراچۍ چې څومره ښکلاګانې دي هغه به خپلو ملګرو ته ښیو.